سلامونه دوستانو، راځي چې مهم اصطلاحات زده کړو په الماني ژبه باندې. وایي زما په خیال، زما په فکر، موږ اکثره داسې وایو که نه، په الماني ژبه داسې وایو ich denke زما په خیال. وایي زه باور نه لرم، زه یقین نه لرم، په الماني ژبه داسې وایو ich glaube nicht زه باور نه لرم. بل وایو زه همغږی یم، زه موافق یم، په الماني ژبه داسې وایو ich stimme zu زه همغږی یم. دوستانو که وایو زه اعتراف کوم، یعنی تاسو یو چا سره راضینامه نه کوئ، راضي نه یاستئ، وایي زه اعتراف کوم. دا اصطلاح په الماني ژبه څنګه وایي؟ تاسو کولی شئ په کمنټ کې ولیکئ، ګورو چې څوک دا صحیح لیکي. سلامونه دوستانو، په الماني ژبه درې جملې زده کوو. مهمې جملې دي. کله چې موږ وایو زه ډاډه نه یم، په الماني ژبه داسې وایو ich bin mir nicht sicher. که وایو زه یې مخالف یم، یعنې زه ورسره راضي نه یم، په الماني ژبه دا جمله داسې وایو ich bin dagegen زه مخالف یم. که موږ وایو زه همغږی نه یم، دا به څه چې تاسو وایي او تاسو ورسره موافق نه یې، په الماني ژبه دا جمله داسې وایي ich stimme nicht zu وایي زه همغږی نه یم. دا درې مهمې جملې دي. کولی شئ زه یې ووایئ په الماني ژبه کې باندې که زده کړئ. تاسو کولی شئ په یوټیوب کې هم ورشئ، د یوټیوب ته ناظر زه یې مزې کوئ. لیلا په غوښتنې سره جوړوم. مهمې پوښتنې ته اشاره کړې ده چې په الماني ژبه باندې څنګه وایو. له لیدنه مو خوشحاله سوم، په پښتو کې وایو که نه، تاسو سره په ملاقات خوشحاله سوم، تاسو سره په ملاوېدلو خوشحاله سوم. په الماني ژبه دا جمله داسې وایو freut mich Sie kennenzulernen. وایي تاسو سره په ملاقات خوشحاله سوم. دوستانو موږ بیا بله اصطلاح لرو، وایي خوشحاله اوسئ. دا اصطلاح په الماني ژبه داسې وایي sei glücklich مطلب خوشحاله اوسئ. مثلا که موږ چاته وایي تاسو هم خوشحاله اوسئ. دا جمله په الماني ژبه څنګه وایو؟ تاسو په کمنټ کې ولیکئ. ښایسته جملې دي، زده کړئ. تاسو هم کولی شئ خپلې پوښتنې په کمنټونو کې وکړئ، تاسو سره په وخت سره جواب درکول کېږي. راځئ چې د الماني ژبې یو څو مهم اصطلاحات زده کړو، انشاءالله په دعوت مو خوري. وایي زه اټکل کوم. اټکل مطلب مطمئن نه یاستئ، 50-50 مطلب 50-50. په الماني ژبه داسې وایي ich vermute das زه اټکل کوم. که بیا وایو زه بیرته ورکوم، تاسو یو څه چاته ورکوئ، وایي زه بیرته ورکوم. په الماني ژبه داسې وایي ich gebe zurück زه بیرته ورکوم. دوستانو دغه کومه جمله چې اوس وایم په الماني ژبه څنګه وایي؟ زه مطمئن یم، 100% کې زه مطمئن یم. دا جمله په الماني ژبه څنګه وایي؟ تاسو کولی شئ په کمنټ کې ولیکئ، ګورو چې څوک دا جمله صحیح لیکي.
سلامونه دوستانو په آلماني ژبه باندې دوه مهمې جملې زده کوو د یو ورور په غوښتنې سره پوښتنه یې کړې ده وایي څنګه وایو اختر مو مبارک شه اختر مو مبارک شه دوستانو دا جملې په ډېرو طریقو ویل کېږي چې کومې اسانې وي تاسو زه هغه وایم یوه طریقه ما سره دا ده وایو فروس عید مبارک فروس عید مبارک وایي اختر مو مبارک شه بیا وایو وایي اختر مو مبارک شه یا کوچنی اختر مو مبارک شه په آلماني ژبه داسې وایي فروس سوکرفیست فروس سوکرفیست مطلب کوچنی اختر مو مبارک شه دا دوه طریقې دي دا دواړه زده کړئ چې هر یو اسانه وي تاسو ملګرو او انډیوالانو ته استفاده کولی شئ همداسې ویل کېږي زده کړئ سلامونه دوستانو مهمه ویډیو درته کړم د کوچي هلک په پوښتنه باندې دوه پوښتنې یې کړې دي وایي چې په آلماني ژبه څنګه وایي زه سکول ته نه راځم ځکه چې زموږ کوچنی اختر ده یا کوچنی اختر لرو په آلماني ژبه داسې وایي موږ ښوونځي ته نه راځو په آلماني ژبه داسې وایي wir kommen nicht zur Schule wir kommen nicht zur Schule ښوونځي ته یا موږ ښوونځي ته نه راځو یا مطلب موږ ښوونځي ته نه راځو وایي موږ کوچنی اختر لرو موږ اختر لرو په آلماني ژبه داسې Wir haben Zuckerfest. Wir haben Zuckerfest. وایي اختر جشن لرو یا کوچنی اختر لرو دوستانو اختر ته Zuckerfest هم وایي رمضان فست هم وایي او عید هم وایي ټول صحیح دي هر یو چې وي تاسو یې زده کړئ مهم پوښتنې دي زده کړئ او تاسو کوم پوښتنه لرئ تاسو هم پوښتنې وکړئ په وخت سره تاسو ته جواب درکوم سلامونه دوستانو دوه جملې جوړوو په آلماني ژبه باندې مهمې جملې دي وایي ټرام راورسېد مطلب هغه ښار ګرځي ګرځي بان یعنې شټراسنبان موږ ورته وایو داسې وایو die Straßenbahn ist angekommen die Straßenbahn ist angekommen ټرام راورسېد بیا وایو وایي زه ټرام یعنې شټراسنبان ته خیژم زه ټرام ته خیژم په آلماني ژبه داسې وایو Ich steige in die Straßenbahn. Ich steige in die Straßenbahn. زه ټرام ته خیژم په آلماني ژبه څنګه وایو چې زه ټرام نه کوزیږم یعنې شټراسنبان نه کوزیږم دا جمله په آلماني ژبه څنګه وایي تاسو کولی شئ په کمنټ کې ولیکئ سلامونه دوستانو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې مې په آلماني ژبه څلور مهم اصطلاحات راوړي دي چې روزمره ژوند کې ترې استفاده کولی شئ کله چې تاسو سره څوک ملاقات کوي او بیا درنه ځي تاسو بیا ورته وایئ ځان خیال ساتئ یا ځان خیال ساته په آلماني ژبه داسې وایي mach's good ځان خیال ساتئ او بله جمله ده یا اصطلاح ده وایي پام کوه یا احتیاط کوه په آلماني ژبه وایي pass auf احتیاط کوه او دوستانو